سلام. اوس هم د 1 بجې خبرونه. له 5 ساعتونو راهیسې د زابل په میزان ولسوالۍ کې د افغان ځواکونو او طالبانو ترمنځ جګړه روانه ده. د زابل امنیه قمندان مصطفی مایار زیاتوي په دې نښتو کې چې نن سهار نږدې 8 بجې پیل شوي تر اوسه 4 بریدګر هم وژل شوي او 9 نورې ټپیان دي. د نوموړي په وینا په دې لړ کې تر اوسه یوه دولتي سرتیري هم خپل ژوند له لاسه ورکړی او 3 نورې ټپیان دي. په ورته وخت کې نن سهار د دغه ولایت په کلات ښار کې له چاودونکو توکو یو ډک بایسکل هم د پولیسو له لوري کشف او شنډ کړی شوی دی. له بل لوري د ارزګان په مرکز کې د سختو نښتو له امله 11 طالبان وژل شوي دي. د 215 طلق الاردو قمندانۍ ویاند وایي په دې نښته کې چې په تېرو 40 ساعتونو کې د سرخم او سپین مسجد په سیمو کې ترسره شوي 15 نور بریدګر هم ټپیان شوي دي. له دې سره سم طالبان بیا ادعا کوي چې په دې نښتو کې افغان ځواکونو ته هم تلفات اړولي، خو د 215 طلق الاردو قمندانۍ یې ردوي. یو شمېر کابل ښاریان تېره شپه سړکونو ته راوتي او په ارزګان او غزني کې د امنیت ټینګښت غوښتنه کوي. دوی چې تېره شپه نږدې 10 بجې د کابل له لویدیځې څنډې خپل لاریون پیل کړی، نیمه شپه د ولسمشرۍ ماڼۍ مخې پښتونستان څلور لارې ته رسېدلي او د غزني په مالستان او جاغوري او د ارزګان په خاص ارزګان ولسوالیو کې د امنیت ټینګښت غوښتنه کوي. د کابل امنیه قمندانۍ وایي سره له دې چې دغه لاریون پرته له دې چې دوی ته احوال ورکړي شي په ناقانونه توګه راوتی، خو بیا هم د دوی امنیت ساتل شوی دی. ویل کېږي دمګړی پښتونستان څلور لار ته ټولې نښلیدونکې لارې تړل شوي دي. پر فراه ښار تېره شپه له څو خواو ډله ییز بریدونه وشول، خو اوس ویل کېږي په دغه ښار کې وضعیت آرامه دی. د فراه سیمه ییز مسؤلین وایي طالبانو تېره شپه نږدې 10 بجې له 3 خواو پر فراه ښار ډله ییز بریدونه وکړل او دغه نښتو نږدې 2 ساعته دوام وکړ. د سرچینې په وینا په دې بریدونو کې دواړو لورو ته مرګ ژوبله اوښتې، خو کره شمېره یې لا تر اوسه روښانه نه ده. د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي تېره ورځ د ولسمشر له لومړي مرستیال عبدالرشید دوستم سره وکتل. په دې کتنه کې ښاغلي دوستم په سولې بهیر کې سیاسي او مطرح څیرو ته د نقش ورکولو غوښتونکی شو او همداراز یې په ډاګه کړه چې خپله دی هم کولی شي په دې برخه کې کار وکړي. د ولسمشرۍ ماڼۍ د لومړي مرستیال د رسنیو دفتر د خبرپاڼې له مخې په دې کتنه کې همداراز د راتلونکو ولسمشریو ټاکنو پر راڼه ترسره کېدو هم ټینګار وشو. او د غلو یوه 8 کسیزه ډله د هلمند په مرکز کې ونیول شوه. د لښکرګاه ښار د 2مې امنیتي حوزې آمر وایي دغه کسان تېر مازدیګر له یوه موټر 4 موټرسایکلونو او یو شمېر وسلو سره یو ځای د لښکرګاه ښار په تور ټانک سیمه کې نیول شوي دي. د نوموړي په وینا دغه عملیات وروسته له هغې پیل شوي چې په لښکرګاه ښار کې د غلاو د زیاتوالي له امله د خلکو اندېښنې ډېرې شوې وې. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه، تر بیا مو الله مل.